أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فدي هي چې ټول روغ او جوړ اوسې. نن یو ځل بیا غواړم د افغانستان د یو بل پلان په اړه تاسو ته معلومات درکړم، چې البته تاسو به د هغو په اړه ډېر اورېدلي وي او انځورونه لیدلي وي، خو له ډېرو نورو جزئیاتو تاسو هم خبر نه یاست. دا بند د بند امیر بند دی چې په بامیان ولایت کې موقعیت لري. د دې بند موقعیت له بامیان ښار څخه 15 کیلومتره غرب لوري ته په یکاولنګ ولسوالۍ کې دی. البته تاسو به داسې اورېدلي وي چې دلته یو بند دی، خو په حقیقت کې دا داسې نه ده، بلکې بند امیر له شپږو جهیلونو څخه جوړ شوی دی چې یو په بل پسې مسلسل واقع شوي دي، او له هغې څخه یوه بل ته اوبه بهیږي. دا ټول د طبیعت یوه ښکلا ده او په طبیعي ډول جوړ شوي دي، نه دا چا جوړ کړي نه دي، بلکې د جیولوژیکي پروسو له امله رامنځته شوي دي. او اوبه یې په پورتنۍ برخه کې د واورو، اورښت، یخچالونو، بارانونو او نورو چاودرنګه د چینو څخه راځي. نن په دې ویډیو کې غواړم تاسو ته یو مجازي سفر هم د دې سیمې درکړم، په دې هیله چې ویډیو راسره تر پایه تعقیب کړئ او جزئیاتو ته مو تاسو فرق شي جزئیات. د بند امیر لکه څنګه چې ما مخکې وویل د شپږو جهیلونو جوړ شوی، چې که موږ ورته د لاندې خانه څوک ورځي او د جهیلونو نمونه واخلو، یو دی د بند غلامان، بل دی د بند هیبت، بل دی د بند قنبر، همدارنګه بند کوتینه، بند پنیر، او تر ټولو لویه چې پورتنۍ برخه کې د بند ذوالفقار په نامه یادیږي. د بند ذوالفقار د اوبو د ژوروالي او همدارنګه د لویې سیمې د لودوس له امله چې لوړې لوړې تپې هم په څنګ کې وي، لاجوارد رنگ لري او ډېر ښکلای ورکړي. خو په دې ټولو شپږو جهیلونو کې ښکلای بیا د هیبت بند دی، چې په هغه کې هم تاسو به انځورونه هم لیدلي وي. نن یې غواړم څنګه تاسو ویډیو در وښایم. دا بند د بحر له سطحې څخه 2900 متره لوړ د هندوکش او وبا غرونو په منځ کې واقع شوی. په اړه یې ډېر جالب روایتونه راغلي. یو دا دی چې د سیمې عام خلک دا ویي چې دلته حضرت علي رضی الله تعالی عنه راغلی و، هغو دا بند جوړ کړی دی، او بیا وروسته یې دلته د دوه رکاته د شکرانې لمونځ هم ادا کړی، چې اوس په هغه ځای کې یو زیارتګاه او ځای د قدم یې داسې یو زیارت خوند جوړ کړی، خلک ورځي هلته دعا کوي او داسې. خو په حقیقت کې داسې نه ده، په حقیقت دا دی چې دا د طبیعي پروسو له امله رامنځته شوی، چې ځمکې د حرکتونو ته اړه دلته جغرافیایي یا توپوګرافیک تغییرات رامنځته شوي، او په دې کې چې کله اوبه راغلې دي دا پکې زیرمه شوي او دا جهیلونه یې منځته راوړي دي. د جهیلونو ژوروالی مختلف دی، لکه څنګه چې ما مخکې وویل ذوالفقار تر ټولو لوی جهیل هم دی، ژور هم دی، او همدارنګه دوهم لوی او ژور بیا د هیبت دی. ځینې نورې بیا کوچني هم دي چې په هغو کې خلک لامبو هم کوي، خو په ځینو کې بیا لامبو هم بنده ده. عام خلک دا وایي چې د دې بند ژوروالی نه دی معلوم، او ځکه چې حتی خلک ځینې لامبوزن کسان د اکسیجن د بستو سره د تلته ورکوز نه شوی شوی تر څو دا اندازه کړي. خو په اوسني عصر کې دا خبره سمه نه ده، ځکه په اوس وخت کې داسې سنسورونه هم شته چې ګوته ADCP وایي، په هغه په مرسته که چېرته موږ دا په یوه قایقه کې کېږدو د بند په اوبو باندې وګرځو، نو د دې بند په هر نقطه کې به د ژوروالی محتوا ښایي او د اوبو هغه حجم به یې ما ته معلوم کړي. نو په دې اساس دا اوس امکان لري، خو دا چې څون چا دا کار نه دی کړی هغه بله خبره ده. خو په دې اړه یو راپور داسې شته چې ځینې چې د آلمانان لخوا نشر شوی، چې هغه 40 متره اعظمي عمق دغه جهیلونه لري، هغه یو دغونه. خو ځینې خلک به دا وایي چې تر 1.5 متره پورې دي. خو که چېرته موږ د چاپیریال ساتنې ادارې یا دولت نورې اړوندې ادارې دې ته پاملرنه کولی شي دغه جهیلونه په ښه شکل په همدغو یاد شوي وسیله چې ما یاد کړل ADCP په ذریعه د اوبو لاندې توپوګرافي واخلي او د اوبو ژوروالی معلوم کړي. دا معلومات ډېر مهم هم دي. بل جالب دا دی چې بند ډېر ځانګړي کیمیاوي مرکبات په اوبو کې لري، چې هغه د صحت لپاره هم ګټور دي. ځینې خلک چې هلته واشي پکې ولامبې، ځینې ناروغۍ پکې ښه کېږي، او له همدې عمله هم خلکو ځینې داسې یو عقیدتي مرجع ګرځېدلې ده. خو دا ټولو سربیره
بند په لومړی ځل په یو کتاب کې داسې راغلی چې د افغانستان د اوبو اتلس په نامه دی، په 2003 کال کې خپور شوی. هغه کې داسې راغلی چې دا بند په لومړی په 1903 کال کې ملي پارک وګڼل شو، خو په رسمي ډول بیا په 1908 کال کې دا د دولت لخوا لومړی د افغانستان رسمي پارک وګڼل شو، تر څو د دغه چاپېریال لکه څنګه چې هم داسې ثابت پاتې شوی وساتل شي او له دې څخه د ریفرنس یا د نورو شکل نورو معلوماتو لپاره کار واخیستل شي. بند امیر اوس د سیاحت وخت هم دی، دا اوس وړی ډېره ښکلې هوا لري. په سهار کې د بند شاوخوا سیمې 15 درجې هوا لري، چې که چېرته موږ د نورو سیمو سره یې پرتله کړو ننګرهار سره، ته به اوس سهار 15 درجې وي، چې د ورځې په اوږدو کې تر 15 درجو هم اوړي. نو که چېرته ګرمۍ ستړي کړي یاست، کولی شئ د بند امیر و دوره ووهئ او د اوړي ګرمۍ له ځانه سره لاړې کړئ. زه به تاسو ته د بند د انیمیشن چې انجینر صاحب امان الله انوری په نامه د ما ملګري هغه د همدې سیمې اوسېدونکی دی او د جی آی اس متخصص دی، د بامیان سپیس اجنسي په نامه یو یوټیوب کانال هم لري، هغه راته جوړ کړی، هغه به زه تاسو ته درښکاره کړم، بیا به نور جزئیات هم درسره شریک کړو. یادولو وړ ده تاسو کولی شئ د انجینر صاحب یوټیوب چینل تعقیب کړئ، په هغه کې د هیواد ډېر ښکلې منظرې او انځورونه شته چې د سټلایټ په مرسته جوړ شوي دي. لکه څنګه چې تاسو دلته وینئ، زه به له سره دا ویډیو پلی کړم تر څو تاسو هم راسره وګورئ. دلته تاسو وینئ چې بند امیر موقعیت په مجموع کې موږ په کوم ځای کې موقعیت لرو، بیا بند امیر مخصوصا همغه ځای ته ورځو تر څو هغه هم وګورو. دلته د بند امیر موقعیت ښودل شوی او د پورتنۍ برخه یې تاسو وینئ چې ښه پریمانه ده، دلته اورښت واورې هر څه شته او د دې د اوبو رامنځته کېدو سبب ګرځي چې حتی په حساب هغه پورتنۍ دروتې برای شکاري هم یې. تاسو دلته وینئ د سټلایټ انځور مې دوی لپاره خوښ کړه چې تاسو ته دغه د بندونو د جهیلونو بیل بیل موقعیت ښکاره کړم، ځکه ډېرو لیدونکو ته به دا یو بند ښکارېږي. نو په همدې حساب تاسو ته به دلته وینئ چې څنګه ښکلې منظره لري. البته بامیان یو غرنۍ سیمه ده، ډېرې تنګې درې لري چې له دې نه وروسته اوبه چې کومې راځي هغه بیا بلخ ته سي، بلخ سیند ته بلخاب ته، چې د هغې په اړه به مې تاسو ته معلومات درکړم. هلته هم سربندونه شته، کرنیزه ځمکه شته او ډېرې کارول کېږي. په دې کې تاسو وینئ چې دلته لومړی د کښته خواته د غلامانو په نامه بند، یعنی بند سلیف یوایت داسې دی چې دا د په غلامانو د هماغه وخت پادشا جوړ کړی. د هغه نه پورته بیا د بند هیبت دی، یو بند قنبر هم څنګ ته شته. بند هیبت دغه بند ډېر ښکلی دی، که تاسو انځورونه لیدلي، دغلته یو دیوال هم شته چې دغه دیوال هم طبیعي جوړ شوی، بستي البته هغه نه دی. له دې نه پورته بیا دوه نور کوچني جهیلونه دي چې د بند پوتینه او بند پنیر په نامه یادېږي. پنیر په دې اړه ورته وایي چې د هغو ځای خاوره پس یو رقم طبیعي سپینوالی لري او د همدې له خاطره خلک ورته بند پنیر وي. او تر ټولو لوی بیا هغه پورتنی دی چې د بند ذوالفقار په نامه یادېږي، تاسو یې دلته وینئ. لکه څنګه مې چې مخکې وویل، د بند دا چې بند کې اندازه‌ګیری مکمله نه ده شوې، د بند د اوبو کچه په دقیق ډول نه ده معلومه، خو کومې اوبه چې له دې بند څخه بهیږي له وروسته نورو درو ورسره یوځای کېږي، بیا هغه بلخ سیند ته ځي. هلته بیا د اوبو د ثبت سټیشنونه شته او له هغې څخه کښته بیا څنګه د بلخ سیمې ته رسېږي، د نهر شاهي په نامه یو سربند دی چې د هغه نه اوبه کرنې ته اخیستل کېږي او د هغې نه وروسته بیا نورې ځي کښته خواته، چې دوه نور بند پنګاله او بند یو بل هم سربند هلته شته دی چې دا د جوزجان ولایت تر یو ولسوالۍ اخچې پورې رسېږي. نو دا د بند پورتنۍ خواوې دي چې په درې شکاري په نامه یادېږي، او له دغه سیمو څخه بند ته اوبه تاسو وینئ چې دغه درې ډېرې ژورې ژورې هم دي او ښکاره ډول ښودل شوي دي. نو دغه هغه ځایونه دي چې بند ته اوبه جوړوي. او تاسو دلته بند ذوالفقار لومړی وینئ، څنګه کې بند پوتینه او بند پنیر، بیا بند هیبت، هغه له کته
باندې غلامان تر ډیره دغه باندې قنبر شې دی هغه وشو ده هغه دره چې لدیس خو وګوزي او بیا ته په خلاصته بلخ سیم فاته بهيږي دا یادول وړ بولم چې انجینر صاحب څخه مننه وکړم دغه د بامیان سپیس ایجنسی په نامه یو یوټیوب چینل جوړ کړی زه به لینک شیر کوم په دې اله چې تاسو وګورئ په هغه کې د هیواد د نورو سیمو ولایتونو او د همدارنګه د اوبو د جهیلونو په غرونو کې ډېرې ښکلې منظرې شته چې تاسو کولی شئ هغه وګورئ د دې چینل په مرسته او نور هیوادوالو سره هم شریک کړئ د اوس لپاره د بند امیر په اړه دومره معلومات او نور معلومات لپاره د چینل سبسکرایب کړئ او په راتلونکي کې به د نورو هیواد د نورو بندونو او سرچینو په اړه تاسو ته معلومات درکړو. وقت خیلی چاره. السلام علیکم.